دا کلپ صرف او صرف د دې لپاره شیر کوم چې خلکو ته پته ولګي چې ان شاء الله تعالی چې څنګه دا یو مجرم گیر شوی دی ان شاء الله تعالی د پی ٹی آئی حکومت د خیبر پختونخوا پولیس تاسو به وینئ چې ان شاء الله ټول مجرمان به گیریږي او ټول به ډیر زر د قانون په کټیره کې خو چې دا دوی وی کو داسې ونو شو نو مونږ به داسې کوو نو د دې نه به آخر کې څه جوړه شي دا مونږ داسې ویلي نو وګوره ګیر یې کړل نو انشاءالله د دوی د وینا نه بغیر پاکستان تحریک انصاف هغه په حقیقت کې انصاف غواړي او انشاءالله چې الله ته منظوري تاسو به وینئ نور زه نه هلته ځم نه ټینګونه کوم یو ځل مې د الله آواز و په اسمبلی کې مې کړی دی او د هغې د الله په فضل سره ډیر خرجل را روان دی زه په ډیر مطمئن یم او انشاءالله تاسو به وینئ.